تاسو لا اهم خبر درکو پېښور کې د متعلقه حکام د غفلت له وجې فضا کې د الودگی معلومول لپاره نصب کړی شوی د کروڑوں روپو آلات بیکاره شوی دی. تاسو لا اهم خبر درکو پېښور کې د متعلقه حکام د غفلت له وجې فضا کې د الودگی معلومول لپاره نصب کړی شوی د کروڑوں روپو آلات بیکاره شوی دی. صوبائی سرکار کې په اته ځایونو کې لګول شوی اعلی ایئر کوالټی هیلتھ انډیکس سیستم یو کال پس خراب شوی دی. تفصیل معلومه د خپل همکار سید شبیر شاہ نه. جی شبیر شاہ، تفصیل راکې په دې اړه. بالکل نور، متعلقہ حکام غفلت ورت ہوئی یا ماحولیاتی مسائل کی غیر سنجیدگی فضا کی آلودگی معلومول لپارا دکون روپو چکم آلات نسکل شو آگا اس غیر پانا شوی دی. صوبائی دارالحکومت پہ خبر کے اتل زیونو باندے چکم آلات نسب شوی ہو ایئر کوالٹی یا ہیلتھ انڈیکس سسٹم دا یو کال غیر پانا شوی دی. دا آلات چی دی نور دا تیر کال دوزر شلم کے محکمہ انفارمیشن ٹیکنالوجی چی دی دا نسب کریو آو دا آلات چی دی چیف سیکٹری آفیس، سیور سیکٹریٹ، لوکل گورنمنٹ سیکٹریٹ پر شمول سن نور زیونو دی دا تقریباً اتل زیونو چرتا جدا نسب کری شوی ہو آو دا ایئر کوالٹی ہیلتھ انڈیکس سسٹم ہوا کے چدے نو چکم مزر صحت عناصر دے یا ہاں چکم چیزوں نے دی داغا دی نشاندہی کی آغا اس مکمل طور بانے غیر پانے دی دفعہ اتم اقامات بانے داغا نصف ایئر کوالٹی ہیلتھ انڈیکس فضائی آلود گئے چدے تقریباً لفظ اہم اشاریے چدی دا سی مختلف چیزوں نے پا ہوا کے چکم آلودگی دا آغا دی بسکلی دی دا ایگزامینیشن کی اوورال زتا سوداو ہم چی آلا کے دا ہوا کاربن ڈائی آکسائڈ، کاربن مونو آکسائڈ پر شمول نور کافی عناصر دی تازہ دا نشاندہی گئی او موبائل اپلیکیشن پر ذریعہ ہم دا معلومات دی ورکوی نو دا مہم اہم خبر رہے چی گورنمنٹ چی کم آلات میں سب کڑیو آگا آلات دکون اوپو دی او آگا آلات سنگا چی ماتا اس طرح چیف سیکٹری آفیس اندہ کا شان سیور سیکٹری لوگل گورنمنٹ سیکٹری پر شمول نور زیونہ آگا اس بلکل غیر فعال دی کار بلکل دکی او دکون اوپو دا آلات چی دی اس ظاہر شکریہ جی. صحیح، دیرہ مندانہ سید شبیر شاہ تفصیل لپارا.